کستانیت خاص دې لپاره چې مسلمان یم الحمدلله دې الله تعالی لفرض کار کوم خپل اخلاص پکې کوم. کدغه یو انسان ته تعلیم ورکوي د انسان د حفاظت ته په هغه خلکو کې راځي چې ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. که محصل زموږ په دغه نیت باندې طب زده کړي محصل په هغه لین کې راغی چې ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. زموږ استاد که دا تعلیم ورکوي دا د یو فرض په شان باندې یا بهترین عبادت سرته رسي، دا د له بهترین ثواب او اجر ډک عمل دی چې سرته رسي. محصل که په دې نیت باندې زده کړه کړي دا خپل زندگی په یو بهترین لار کې تیره شوی. پوهنتون علوم طبی کابل اولین نهاد تحصیلی در افغانستان.